بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام مشرق لیڈز کی طرف تا هر کله وایو ګرانو غتونکو د نور کلشان نن پروگرام کې به هم پدې سلور اهم ایشوز باندې خبري اترې کوو د پیښور کیپیټل میټروپولټن ګورنمنت د سلور عرب نه سیوا بجټ چې کوم نن واغه منظور شو په مختلفو مداتو کې دغه پیسې چې کوم دي دغه لپاره مختص شوی دي چې پای کې د کمیونټي د ترقی لپاره شپږ روپۍ مختص کړی شوی دا شانی چې کوم سټریټ لایټس دي دغه د لګولو دغه د غستل لپاره ۱۵ روپۍ چې کوم نوغه مختص کړی شوی دي دا شانی چې کوم پبلک مقامات دي پای کې د واټر کولر د تنصیب لپاره ۵۵ روپۍ چې کوم نوغه هم مختص کړی شوی دي د سره سره چې څومره زیک ترانسفورمري خرابېږي دغه د دوباره مرمت لپاره ۲ روپۍ ایښودل شوی دي فخری پېښور سپورټس لپاره دیرش لکه روپۍ چې کوم دي نو هغه هم مختص کړی شوی دي دغه ایونت به کیږي دغه شانې چې کوم ډینګي دی کورونا دی یا د شنور قدرتي افات راځي دغه لپاره هم ۱۵ لکه روپۍ مختص کړی شوی دي دغه چې کوم بجټ او پاغي باندې د ډیر وخت نه یو تنازع هم روانه و اخیر دغه بجټ چې کوم دي نو هغه وړاندې شو پروګرام په دغه ایشو باندې به خبرې ترې کوو او موږ سره په سټوډیو کې هم موجود وي طيب عثمان صاحب چې هغه صحافي دي او په دغه سیزو باندې نظر لري طيب صاحب پروګرام کې ګران کتونکو پروګرام کې موږ سره چې کوم یو جرګه ده په شمالي وزیرستان ته تللې ده د هغې باندې به هم خبره کوو د سینیر صحافیانو تجزیه به په هغې باندې اخلو چې دغه د هغې مطالبې څه دي او دغه چې کوم جرګه تللې ده د اتحادي حکومت او د هغې چې کوم اتحادیان دي د هغې تللې ده نو پای کې د صوبایي حکومت نمایندګي نشته دغه خیبر پښتونخوا زم ضله ده شمالي وزیرستان او هلته د خیبر پښتونخوا نمایندګي پکې نشته دغه جرګه به څومره کامیابه شي او دې سره سره ډینګي چې کوم دی یو ځل بیا سر اوچت کړی دی په ضله خیبر کې جمرود کې سل نه سیوا کسان چې کوم دي هغې نه متاثره شوي دي نوي آبادي او ټي ډي بازار چې کوم دی د هغې نه زیات متاثره دي او دغه شانې د هغې سره سره په بنو کې د جایداد باندې چې یو غږ یو موږ به زیاتره اورېدلی وي چې غږ اکټ هم راغلی او غږ یو پینامینه وه یو دغه و چې پای کې په یو کور باندې غږ وکړی شي نو هغه یو پخوانی رسم دی د هغې خلاف بیا ډېر په دا کې قانون سازي هم شوې ده اوس دغه چې کوم د جایداد باندې هم یو غږ کېږي هغه هم یو بدخوري یا یو جرم ګرځولی شوی دی پابندي په عاید کړی شوې ده او چې کله د دغه څوک وکړي نو د شتګردۍ اکټ لاندې به د هغې خلاف مقدمه درج کولو اعلامیه چې کوم ده نو هغه جاري شوې ده دا ډېر اهم خبر دی په دې باندې به هم خبرې اترې کوو او بیا که موږ وګورو د پټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې مسلسل یو ځل اضافه روانه وه خو د هغې نه پس بیا ورو کمیږي دغه اضافه واپس اخیستلی کېږي کمی پکې روان دی خو یو ځل بیا ۱۵ روپو پورې داسې امکانات دي چې باید کمی راشي خو چې کمی کرایانې سیوا شوي آیا واپس هغه کرایانې زیات راغلي دي خلکو ته ریلیف میلاو شوی دی که نه په دې به لږ د خلکو سره هم خبرې کوو موږ سره چې کومه لومبۍ ایشو ده نو هغه د بجټ حوالې سره ده طیب عثمان صاحب راسره موجود دی طیب صاحب بجټ وړاندې شو اپوزیشن پکې لږ ډېره هنګامرۍ هم وکړه نور کله موږ ګورو ډېر زیات وي نن هغه عمره نه وه تاسو څه ګڼئ په کومو کومو مداتو کې څومره څومره پیسې مختص کړی شوي دي بیا چې کوم د صوبایي حکومت او بیا دغه شانې د ضلعي حکومت به ورته موږ وایو د هغې چې کوم دغه یو ایشو وه هغه حل شوه ارشاد بھائی تاسو وګورئ اول تاسو چې بجټ کې کومه دا خبره وکړه چې را پلانکی پلانکی مت کې دومره پیسې کې وصل شوې نو زما په خیال چې دی مطلب سټریټ لایټ د پاره او نورو شیزونو د پاره چې کوم ۵ او ۳ کروڑو پیښې دي خو دا پیسې چې په کارو او کرونا او ډینګي د پاره دي ۷۵ روپۍ کې دي طيب صاحب زه دا څومره فندونه چې کوم دي بلی منه منګي ریپورت جوړ کړل کول لګا ریپورت تو ګورو چې پای کې کم کم مداتو کې څومره پیسې دغه شوې دي نو بیا ولک پاغي باندې دا ګران کو تونکو زو دا ریپورت ګورو چې په څومره کم کم مداتو کې څومره پیسې مختص کړې شوې دي بیا راځو پاغي خبرې کوو د کیپیټل میټروپولیټن ګورنمنت پیښور بجټ اجلاس په سیټي کونسل هال باچا خان چوک کې ترسره شوې اجلاس کې د پیښور میر حجی زبیر علي د روان مالی کال ۲۰۲۲ ۲۳ د څلور ارب او څلوېښت کروڑ او شپږ نوي لګ روپو بجټ پېښ کړی کوم چې په متفقه توګه منظور کړی شوی دی بجټ کې کمیونټي ترقۍ لپاره شپږ کروڑه د سالانه مرمت لپاره ۱۲ کروڑه د سټریټ لایټس اغستلو او لګولو لپاره ۱۵ کروڑه او مقامي مقاماتو کې د واټر کولر تنصیب لپاره ۵۵ لک روپۍ مختص کړی شوی دي دا شان د ترانسفارمر مرمت لپاره ۲ کروڑه د فخری پېښور سپورټس لپاره ۱۵ لک او د کرونا ډینګي او نور قدرتي آفتونو لپاره ۵۵ لک روپۍ مختص کړی شوی دي بجټ کې د مونسپل سرویسز لپاره مشینري د جنازې څلور ګاډو اغستلو او د اوبو ټینکرو لپاره ۱۱ کروڑه او ۱۲۰ لک روپۍ خوده شوی دي بجټ کې د ټیکسونو سیوا کولو لپاره د اساسو ۸ کروڑه او ۳۵۰ لک روپۍ
نوی تخمینه لګولې شوې ده. دا شند مقامی باغونو، پارکونو او انتظارګانا 15 کروڑه او یا لکه عوامي مقاماتو کې د بیت الخلا جوړولو، واټر سپلای او سنټیشن لپاره 11 کروڑه، یو څل ویخت لکه او صوبای حکومت نا منسوبی لپاره د ترقیاتی ګرانټ 90 کروڑه او 15 اتیا لک روپۍ تخمینه لګولې شوې ده. ما ټول نړمبه کې له صوبای حکومت نه ده. زمنګ همیشه د کونسل د ډیولپ افیسز بجټ او د اخر د ترقیاتی بجټ دای منظور کړی دی. دیزل صوبای حکومت په بدنیتۍ باندې زمنګ نه ډیولپ افیسز بجټ واغ تاسو کتل زمنګ راکین ګیله کوي چې موږ د پارس علاقې ترقی لسدی موږ د پارس بجټ ته موږ د پارس فنډ صوبای حکومت دومره غټ چا لوکل چې په خوله کې ورته زوا چولم او کار خپل وکړ فند ورکول ترقیاتی فند ورکول د صوبای حکومت کار دی په دې موقع د زنانه غړو وینا و چې زنانه د هغوی نه د سلای ماشینونو او سنټری پرانستلو غوښتنه کوي بلدیاتی حکومت ته زنانه او ته خپل حق ورکړي وای چې زموږ تنخواګانې شي او زموږ چې دینو بچټ مونږ ته ملو شي چې زموږ عوام غریب مونږ نه سغواړي غریبانان خويندې مونږ له راضي وای مونږ د پاره ستې سلای ماشینونو غواړي دغه غواړي چې مونږ سنټر کولو کو غریبانانو د پاره نو بس مونږ وای چې زموږ د پاره عمران خان تا اپیل کوو دغه ته کوو چې زموږ د پاره ستناسو او فلحال دې بجټ کې خدا مونږ د بجټ چې کوم بوخت اداري کو نو ان شاء الله مونږ ته مونږ چې کوم ډیمانډ کړی دی زموږ سلای ماشین زموږ لیډیز د پاره ویکیشنل سنټر وغیرہ او دا دې د پاره مونږ دغه اپلای کړی و مونږ ویل چې مونږ ته دا الاو شي کنه ځکه چې زموږ د لیډیز زیاتې مسلې اوم دې دغه دی سټریټ لایټ او نالبند دا زموږ مسلې نه دي زموږ چې کوم مسلې دي نو هغه هم دغه دی بجټ دوران د پاکستان تحریک انصاف د غړو لخوا هنګامارای هم وشو ولی رستو بجټ په متفقه توګه منظور کړی شو جی طيب صاحب ریپورت تاسو وکتل مختلف دغه تاسو ذکر مخکې هم کو چې دغه ترانسفرمر لپاره 2 کروڑه دغه شان دي د واټر کولر لپاره 500 لکه او د دې کورونا او کوم ډینګي دي په خبر کې تیر وختونه کې مونږ کتلې ډینګي به هم ډیر نقصان نکول سوې دغه ټول ته کم دغه بني یره چې پکار خدا و چې ډینګي او کورونا لپاره دي تقریبا چې 15 کروڑ نه ویني او 3 کروڑ روپې خودي مختص کړي وي نو زما په دغه باندې چې د پیسې ډېرې کمې دي او بل بجټ زخه دا وې مجر چې دا دومره سخت حالات کې چې مېر کم بجټ پېښ کو لکه سمرا د سر بیوروکراسي هم مطلب هغه چپکلیس وغیرہ او دغه او بیا هم ټیک دی خو بجټ چې کم دی نو تاسو دغه ګوري نو ماته خیر چې دا یو مایوسکون بجټ دی لکه پېښور میټروپولټن چې کم دی نو تاسو ورته دا هم ویلی شي چې دا مېر کم وي دا منی وزیر اعلی دی د خار او خار خلکو د لپاره اغه شی زرانل او اغه میگا پروجیکټ چې موږ ورته وایو دی بجټ کې اغه سنشتہ لکه میر د لپاره ټوټل چې کم دی نو 5 کروڑ روپۍ دی نو اغه هم سټریټ لایټ د لپاره دی کتا سو وګورئ نو په پېټروپولټن سره تقریبا 200 ان سی وی سی راځي نو 200 ان سی وی سی کې زم چې دا سټریټ لایټ به هم پورا نشي پدغه پیسو کې جی جی پدې پیسو مطلب دا د پیخور چې بیا کوم مسایل او بیا چې کوم د بجټ ډیر کم دی ډیر کم دی او دغه لکه ناکافي دی لکه دی خو له دانو ورکړ چې دا سرپلس بجټ دی خو دا سرپلس بجټ نه جی دی کې تاسو ک ټیکنیکل دغه غوري نو دا یو د خساره بجټ دی دی کې کمی کمی تخمینه چې دی لګولې دی لکه څنګه دی ریپورت کې هم دی ملګری دا خبرو کې چې صوبایي ګرانټ چې کم دی 91 کروڑ 85 لک روپې دی نو دا خو هغه 13 ډور کې تاسو وګورئ نو د پی ټی آی خپل ګورنمنت او ضلع نو هغه نظمي حالات نو ملو شوی دا ګرانټ نو دې ته خو ډیره مشکل ده چې دا پی سي دا ګرانټ دې ته ملو شي صحیح بیا د اختیاراتو خبر هم کېدل سغړو په سملې کې نن بیا یو ځل اختیاراتو خبر وکړه نو پاغي باندې چې کوم دغه د حکومت او دغه د چې کوم منتخب خلک دي د دې په لوکل باډیز په ستا باندې نو دا غي ترمن لس د پیچ اپ سره خبرو اترو دا حصہ سلسله سوق پدې کې سره یره ارشاد دا پېچا په پدې رشي راتلې چې اختیارات نشته تاسو وګورئ دا الیکشن اول شو لوکل ګورنمنت اکټ 2013 په دغه باندې بیا دې کې امندمنټ شو دا 2019 سالاړو او 2022 شو دا بجټ چې کم لیټ شو نو دا هم د اختیار وجوه که تاسو وګورئ دا د اخباراتو زینت هم دا شی جوړ شوی چې میر او ډی جی چې کم دین خپل کې اختلافات ایون دې پورې چې یو بل ته فایلونه وشتیو چې موږ نه تیارو نو داغه وجه دا وا چې ډی جی کې دا موقف او چې بي صوبای ګورنمنت دا نوټیفیکیشن دی چې بجټ سمره چې پی سي دی نو دا به ته ځان سره یک دی لکه صاحب دا به ستاسو په نگرانی کې به دا پی سي به خرج کیږي صحیح نو ما که شانتي شو جو دی کې مېر چې کوم دی چیف سیکرټری ته یو خط هم کړو مراسله نو داغه هم سوونه شو
او بل ارشاد تاسو وګورئ نو دا بلدیاتي نمائندگان چې کم دي نو دا ماضی کې هم لکه صوبائی گورنمنٹ چې کم دي نو دې سره غسوتلی ما والا سلوک کوي کاغه هرې پالټي وي هرې پالټي وي جی کدی رمخ کی پی ٹی آئی ضلع حکومتونه کوم دا سسٹم روانو چونکه دغه ایم پی ایس نو غی دا نه غوړي چې د اختیارات او د فنډ چې کم دي نو دا نکي سطح باندې منتقل شي او زمونږ کم هغه پاور دی او کم اختیارات دي ختم شي نو دغه ز دا غړم چر دی کی غټ رکاوټ چې کم دي دا اختیارات دي تن منتقل کیږي نو دغه دا ایم پی ایس غټ رکاوټ دی ایم پی ایس بګی رکاوټ دی نو بیا په هغه ضلعو کې چې په کوم ضلعو کې د پاکستان تحریک انصاف چې کم ایم پی ایس دی ایم پی ایس هم غودی او بیا چې کوم په داغیب ځلی ساتبانی ډیر ځلی داسې دي چې په دویمه مرحله کې کوم انتخابات شي نو پای کې داغی میر هم راغلی دي تحصیل چیرمنان هم پای کې راغلی دي نو بیا الته چې کوم هغه کسان دي او بیا دلته چې کوم په حکومت کې په پیښور کې نور په اپوزیشن کې دي نو دغه ټول بیا چې کوم د دغه اختیاراتونو له فندونو متاثر ټول دي نو بیا په دې صورتحال کې د پی ټی آی او بیا چې کوم د نور جماعتونو دغه الیکټډ خلک دي دا اوس په یو پیج دي په یو پیج جی اوورال تاسو وګورئ نسبتاً دی کې سوات امیر چې کم دی نو چونکه هغه سی ایم خپل رور دی تحصیل مټه چیرمین چې کم دی نو چونکه دی هغه صوبائی بجټ کې هم لکه سی ایم صاحب چې کم دی نو زیات فوکس کم دی هغه په سوات باندې نو پاهې کې زما په خیال هغه د سوات چې کم میر سی هغه پوزیشن والا دی که د پی ټی آی دی نو هغه زما په خیال خوش قسمت دی او دې نه علاوه تاسو اوورال وګورئ نو ټول جماعتونو والا میر او تحصیل چیرمین چې کم دی نو په یو پیج باندې صحیح پېښور کې کومو وګورو لوی لوی مسلې کراته وای چې یو دوه درې سلور غټ غټ مسلې کمی دی داغه د حل لپاره بیا چې دغه شانې څوک فندونه نه مختص کیږي نو دا مسایل بیا څوک حل کوي یاره زما په خیال چې د پشاور سیټي چې کم مین ایشو دا نو هغه د سیوریج نظام دی چونکه زمونږ ډرینونه چې کم دي نو هغه ډیر بوسیده دي ډیر زوړ دي لکه ایکي ټولو نغړ ډرین چې کم دي نو پنچ کټا دا په خار کې دننه او دې سره د ګلبار ډرین دي لکه تاسو ګوري هم په خپلم تاسو صحافیه تاسو ګوري چې کله باران کیږي لکه باران هم شنو دا خار چې کم دي نو دا هغه طالب تی جوړ شوی نو مین ایشو چې کم ده نو د خار د خلکو هغه د سیوریج دي او دین علاوه سټریټ لایټ چې کم دي نو تاسو وګوري په 13 نیور کې هم بلدیاتي نمائندگان چې کم دي نو هر یو ټاون ممبر او ډیسټریکټ ممبر نو هغه سالانه د کروڑونو روپو سټریټ لایټس دی لګولیو خپل په ان سی وی سی یو سی سی خو هغه نه باوجود هغه سټریټ لایټس چې کم دي نو هغه خراب دي او هغه سره سټریټ کرایم چې کم دي نو هغه ورځ تر ورځې چې کم دي نو زیاتی او دغه سټریټ کرایم خبر تاسو وکړه په دغه سلسله کې بیا چې کوم پولیس دي یا نور چې کوم متعلقه ادارې دي هغه بیا څه کوي دغه سټریټ کرایم دا موبایلونو دغه شو ټارګټ کیلینګ غټ غټ واقعیات کې نو پاغي په حواله سره بیا دغه بس اقدامات نه کیږي بیا دا غینه روستو ک چې سټریټ لایټ نیوی نو بیا ومنګ د کیمرو څنګه دا کوچاره سی سی ټی وی کیمرا زی په زی لګول والی دغه چې د خار په حواله سره چې کوم سیف سیټي یو پروجیکټ خبري کیږي ډیر وخت نه روان دي نو چې دغه سټریټ لایټ نیوی نو بیا به نور دغه څنګه کیږي یار جی سټریټ کرائم د پاره خو زما په خیال پولیس چې کم دي نو ابابیل سکواډ تشکیل کړي دي او چونکه داغه ناکامي دا ده چې هغه ابابیل سکواډ کې چې کم پولیس الکاران دي نو هغه مختلف ضلعونه راغلي دي چونکه دا خار دي دا خاریه ده دي کې کوسی دي لاري دي کيو سړي دي اي خان راغلي دي يا مردان راغلي نو هغه دا خار لار واقف نه دي نو دي کې زما په خیال چې سي سي پي او سبب اوس دا ویلي هم دي میټروپولټن میئر سره مشترکه چره مونږ به ابابیل سکواډ ته پاره د لوکل چې کوم مقامي خلک دي دا به مونږ برتي کو نو دا چې کوم د نان لوکلي نور زين راغلي نو هغه د مشکلات دي په جنګلو کې دغه هغه لکه لار ايته نه دي سټریټ کرایم خدا سي دي چې کوسه کې چانه موبایل واغستل شو نه مقامي سړی دی نو هغه یو کوسه لاړ شي په بلوزي نو دا بابل سکواډ چې کم دی نو دغه عموما د لارې نه دی معلومې چې راځو په کم ازم او په کم بروزم نو دا مشکلات دي صحیح دا ټول مسایل یو ځل ما مخکې مساوس نه تاسو کو چې په دې باندې دومره لګ فندونه یې لپاره مختص کی چې دا سټریټ لایټس دی یا لاشنې دی واټر کولرز خبره کوي دا شان نور د گاډو د غستلو خبره کوي خار د پر مختلف چکم لوی لوی مسایل دي او دا پر ډیر لګ فندونه لغ شوې دي او بیا هم دا فندونه مختص شوې دي چې دا به وته ملاويږي او کنه ملاويږي دا یو لوی مسله ده دا یو خبر وکم چې څنګه تاسو ویل چې واټر کولر د پر پیسې مختص شوې دي یا پارکونو د پر پیسې مختص شوې دي یا جنازګا غاډي چکم دي نو واټر کولرز وګورئ یا تاسو عموما د پارکونو وګورئ نو په دې باندې زیات خرچه چکم ده نو ان جی اوز کوي
ای واټر کولرز هم لګی نو زما په خیال دا پیسې چې کم دین نو دادی دا پر نو مختص کول پکار دا به بل مت کې بدا لکه سنگر ډینګي او کرونا چې کم دین نو لکه یو ډیر سنسټیټیو ایشو دی دغه دې پدی باندې پکارو دا پیسې او بل پاتې شو جنازګه گاڑی نو دا ټیپ ټینور کې هم دی دا پر دا پیسې مختص شوی وي او مکه دوه گاڑی دی یو خراب وي یو ټیک وي او مېر سه خو وختي ماته هم په خپل دا خبرو کې ان شاء الله میاش کې بدن نه دا گاڑی مخ سرور جنازګه گاڑی خلوبا او بل مشکلات هم دي لکه ضلع میټروپولټن ګورنمنت هم د صوبایي ګورنمنت طرف نه ډیر مشکلات دي لکه د پیکیج کې هم مېر یو خبرو کې چیرې چیرمنانو له خلکې زور کم لکه بجټ کله پېښ شو جنو اغې نه پس چو کې په کار خدا و چیرې دا دوه درې ورځې په بحث شوي وي چیرمنانو دا بجټ چې کم کاپی کم دا سټډي کړي وي په باندې بحث شوي وي خو چونکه مېر موقف دا و چیرې موږ سره ټایم کم و لکه 15 اگست موږ سره لاس ډیټ او 15 اگست موږ دغه شوی وینو دا بیا لوکل ګورنمنت کمیشن ته بدا بجټ لو نو بیا یې سره اینی تور باندې 30 ورځو کې دنه دنه کا خپل بجټ تیارولو یا د میر والا بجټ دوباره دغه کولونو بیا به دی دوباره بیا تر لګلو چې بيدا تاسو اوس وکي نو بل دی کې چیرمنان او میر موقف دا هم دي چې موږ سره کوم غلط ډیر اختیار او بجټ والا چې موږ خپل جوړولو پیش کولو منزورولو نو هغه موږ نه بیا تلیو نو هغه د وجه هغه وی چې موږ دا بجټ په یو ورځ باندې لکه یو غنټه کې دا پیښ شو او منزور شو او د دې کې زیات تر چیرمنانو دا بجټ چې کم دی نو دا مسترد کړي دي هغه وی چې دا د میر بجټ دی دا میر خپل ځان له جوړ کړي دي او د دې کې موږ ته پاره هیڅ سم نشته زنانا سره تاسو به خبري شوي وي چې په دغه حال کې په دغه اسمبلی کې زنانه هم منتخب شوی دی هغه هم راغلی دا غي هم دغه مسلې په پیکیج کوم ریپورت کوم موږ کتل چې هغه د سنټر او د سلای ماشينونو خبرې کوي چې سټریټ لایټ چې کوم دا نارینه کار ادم غاړو مسله ده زمونږ زنانه هم دغه ته پوس کی نو په دغه مت کې س پیسې منزور شوی دی ان شاء الله به دغه خو دلچسپ خبره ده چې زنانو غټ مطالبه چې کوم دنو هغه موږ له تنخواګانې مختص کړي لکه ټیر ټینور کې هم ضلع حکومت چې کم دی نو ډسټرکټ ممبرانو له یو اعزازیه تنخواه وه خو نومې والا اعزازیه ورکړې وه هغه 22,000 روپۍ والا مختص کړی وې چونکې نو په هغې یو لانجه جوړه شوه لکه هغه غیر قانوني دغه شو هغه کیس چې کم دی نیب پورې هم تلیو ناظم به پکې پیشیانې کولې خو اوس هم د خواتین کونسلرانو غټه مطالبه چې کم دی نو تنخواه ده او مېر صاحب چې کم دین او خپل دی بجټ کې هم ټولو نه اول پی سي چې کم دین او خواتین د لپاره مختص کړی دي تقریبا 6 کروڑ روپۍ دي هغه خواتین دي هغه اقلیت دي هغه ترانسجنډر دي پکې دي د لپاره مختص کړی دي او زما په خیال چې لکه میل چیرمنانو نه زیات دی بجټ کې چې کم دی نو د خواتینو له اختیار ورکړي او فند یې مولا مختص کړي دي سید ډیر مننه تای عثمان صاحب تاسو په دې ایشو باندې خبرې ترور کې ګران کوتون کو دغه د پیښور ګورنمنت چې کم بجټ وو هغه وړاندې شو د وړاندې کېدو سره سره هغه په دا ورځ باندې منزور شوی هم دی پاکي مختلفو مداتو کې پیسې چې کم دي نو هغه مختص کړی شوی هم دي خو دغه چې کم د صوبایي حکومت سره او بیا دغه شانی دغه میټروپولټن حکومت چې کم ټسل له نو هغه د اختیاراتو دي هغه د فندونو دي هغه او مغه شانتي روان دي او د غیر لپاره نن چې څومره هم ممبرانو څنګه چې طيب عثمان صاحب وي چې زیاتره ممبرانو دغه بجټ مسترد کړی دی چې د پلک سات کې جوړ شوی او د میر بجټ دی او پاکي د پیښور چې کم مسایل دي دا غي سهل پکې موجود نه لري دا نو کوم پروګرام کې وړه شانتي دما کو چې واپس راځو نو خپل پروګرام مخکې وو د مینا پاسیو دل بیا پروگرام کی تاسو ته هر کله وایو د پروگرام په دې برخه کې با خبرې اترې کوو د غا وفاقي حکومت او د غي د اتحادیانو چې کومه جرګه ده نو غا شمالي وزیرستان ته رسیدلې ده غي چې کومل ته د درنی شرکا دي د غي سره ملاقات کوي د غي چې کوم مشران دي د غي سره د غي د مطالبو په اړه خبرې اترې کوي دا موږ سره سینیئر صحافي رسول داول سه موجود دي د غي نه به هم په دغه اړه باندې نور معلومات ترلاسه کوو رسول داول صاحب ډیر مننه کداره ته وایي چې دغه جرګه کومه تلې ده شمالي وزیرستان ته رسیدلې ده د درنی چې کوم شرکای د غي سره ملاقات شوه دي نه لري شوه په غي اړه باندې څه فیصله مخې ته راغلي دي او کنه او لګ براته د غي د مطالبو په اړه هم وایي چې دغه کم درنا ور کړ شوی دا د خلکو سره مطالبي دي جی بالکل پہلا خو بدا درته وایم چې د شمالي وزیرستان ته چې کومه جرګه تلې ده چې کومه وفاقي وزیر دفاع په یو د بقایدا لیټر کډه او هغه په رڼا کې جوړ شوی دا مزرته مال خپل आवाज په فطر راځي چې چل دي
زهر لور سپ تاسو دوباره مونږ کوشش کوو چې دوباره تاسو مونږ کال ملاو کو خو دغه کوم وزیرستان تکمه جرګه تړي دا وفاقي وزیر دفاع خواجه سیف سے دا کی عقیدہ جرګه جوړ کړي وا او دغه کوم د وزیرستان شمالي وزیرستان کی کم خلق دی هغیر او تل دی په احتجاج باندې کوشش کوو رسول الله ور سیف سره یوزل بیا رابطه وکړو او دغه په والی سره چې دغه خلق راوتل دی هغه خپل کارونه بارونه هم بند کړي دي بازارونه هم بند دي سړکونه هم هغه بند کړي دي رسول الله ور سیف سره یوزل بیا د ټلیفون لري موجود دي رسول الله ور سیف کراته وای چې اساس مطالبات دي د خلکو بالکل دادر شمالی وزیرستان ته رسیدلې ده د سرکاري جرګه ده په دې کې اکرم خان دورانی او تقریبا زیاتره سیاسي پارټي چې کومې دي د هغې قیادت موجود دی په دې کې پی ایم ایل ان والم شته او دا غشان نور پاتیاں نه وسته د الته کې د درنا مظاهرینو سره مذاکرات کوي د لپاره چې دوی د روډ کلاو کې پر پاک افغان ترانزیت ټریډ چې کوم روډ ته غلام خان په لاره او بل دا چې د دوی کومه مطالبه دي چې هغه اوري چې هغه څه مطالبه دي هغه بیا دلته راوړي جی نو هغه مطالبه خدا دي چې دلته په علاقه کې اپریشن درد د بنا یو کال پورې خمسالی امن او هغه شان مثالی امن دې قائم کی بل خبره دا چې دوی وایي چې دلته ټارګټ کلینګ کیږي دا ټارګټ کلینګ دې روکاو شي ختم دې شي بل چې څومره واقعات کېږي دا غې دې باقاعده پلټنې کیږي تحقیقات تفتیش تحقیق جیو فینسنگ دیکھیے گی دا سب پورے پولیس ذمہ داری داغا نہ کہیں جی اور دین علاوہ دوی دا وای چې تمرا چې اوس پر واقعات شوی دی دا خلک تن کمپنسیټ کی زکه چې دشت گردی ایف آئی آر درج شوی دی پاره بیا حکومت هم دغه شان پرې خې دی صحیح نو دی ولې سره بنن دغه جرګه غي سره مذاکرات کوي خو غالب امکان دا ده چې دوی غوښتن دا وا چې ټول سیاسي پارټۍ دې دا خبره اون کی نو هغه اون کړل او فقې حکومت پکې باقاعده یو جرګه جوړ کړه هغه جرګه لاړه وزیرستان کې نن ناشته ده اوس لږ پات کې به راوځي خو دراصل شمالي وزیرستان کې خاصکر په میرعلي کې تر دوه درې ورځې نه لینډلاین ټلیفون ډي ایس ایل موبایل هر څه بندي نو دې د وجې نه هلته نه خبر نه راوځي چې هلته کې اوسه پورې کومې خبرې پکې شوې دي او غالب امکان دا ده چې نن به دوی د مذاکرات کامیابوي په هر صورت ځکه چې په دې کې وفاقي حکومت د طرفه هغې پکې انوالو شوې دی البته سل لگ داسې خبره پکې راتله چې بده کې صوبایي حکومت ته مندي نشته هغه دوی وایي چې مختلف وجوهات بیانوي خو بیا هم به دغه دی چې دا خلک تللي دي او امکانات دا دي چې نن به دا چې کومې روډونه بند شوي دي دوکانونه بند شوي دي دا 28 دن نه تقریبا دا درنه روانه ده رسول الله تاس خبر وکړه چې د صوبایي حکومت پکې نمائندگی نشته نو صوبایي حکومت په خپل سطح باندې د غي سره خبرې اترې روانې دي دغه کوم درنا خلکو ورکړي د غي خپل بازارونو بند کړي سړکونه بند کړي دي او بیا دغه د خیبر پښتونخوا وس دغه شمالي وزیرستان په خیبر پښتونخوا کې زم شوې دي د خیبر پښتونخوا یو ضلع دغه او بیا د وفاق نه د جرګه راځي او په دې صوبایي د حکومت نمائنده پاکي نه ویني څومره موثره غني تاسو چې دغه موثره کې دي چې د نمائندګۍ نه بغیر نه په دغه مرکه تر اوسه پورې د خیبر پښتونخوا صوبایي حکومت تر طرفه څه نمائنده نه دی راغلی دغه درنه تاسو دې سره ناس یا خبرې ورسره کړي وي په وجود دې چې دلته خپل وزیر هم شته او دینه علاوه دلته نور د ایم پی ګان هم دي د خواشا کې بنو کې خو دې خو نو برها په دې باندې په صوبایي اسمبلی کې خبرې شوې دي په صوبایي حکومت په دې باندې مکمل خاموشه ده هغه دې درنه ته هیڅ توجه نه دا ورکړې دوی سره خبرې نه دي کړې دوی خبرې نه دي اورېدلې په دې باندې په درنه کې دوی ته خلک غوسه هم دي وایي صوبایي حکومت ته علاقای وونکو زم شوي یو او نو په کار دا و چې اوس وزیر الله کا وزیر الله نه وي غي منیسټر را لیږلې و موږ سره ناشته کړې و موږ نه مطالبات اورېدلې و خو په دې اکلا باندې صوبایي حکومت بیخي خاموشي اختیار کړې ده شاید دا وجه کې دي چې دی وجه نه دوی دغه وفاقي حکومت درنه کې شامل کړي نه وي کومه هغه جرګه ده صحیح ده ډېره مننه رسول الله ول صاحب تاسو دغه کوم وزیرستان ته شمالي وزیرستان ته کوم جرګه تللی دا کوم د وفاقي حکومت وزیر دفاع سه په مشرۍ کې کوم جلسه د جرګه جوړه شو نو هغه دغه مطالبه لري چې دغه ته په وزیرستان کې د امن قائم کړي شي دیو چې سوخ پوری د ضرب اعظم نه پس امن وو خو بیا دغه ټارګټ کلینګ واقعیات چې کوم دینو پاه کې اضافه شو او دغه شانې کوم ګورو نو دغه په خیبر کې په کوزدیر کې په سواد کې هم دغه قسمه واقعیات چې کوم دینو هغه مخې ته راغلي دي
او دغه لپاره په دغه مختلفو ضلعو کې هم خلک راوتلي دي او دغه غواړي چې دغه امن قائم کړي شي او دغه قسمه واقعات چې کوم دي نو حکومت دې دغه په مخنیوي کې کردار ادا کړي. ګران کتونکو پروګرام کې وړه شانتي دمه کوو چې واپس راشو نو بیا به په پروګرام کې خبرې اترې کوو د ډینګي په حوالې سره هم چې د صوبې په مختلفو ځایونو کې ډینګي دا وخته خو په جمرود کې هم هلته مختلف ځایونو کې دغه وبا خوره شوې ده دغه وایرس خور شوی دی خلک د هغې نه متاثره دي د هغې لپاره څه اقدامات کېږي څومره خلک متاثره دي په دې لږې خبرې به کوو خو پروګرام کې وړه شانتي دمه کوو. د مینا پاسې ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. ضلع خیبر جمرود کې د ډینګي وایرس له وجې د سل نه سیوا کسان چې کوم دي نو هغه متاثره شوي دي چې په دغه کې نوې آبادي او ټیډي بازار د ټول نه زیات متاثره شوي دي. انتظامیه څه کوي په دې اړه باندې زموږ همکار ساجد علي کوکی خیل موږ سره موجود دي. ساجد صاحب ډېره مننه. کله کله ته ووایې چې کوم دغه نوې آبادي ده ټیډي بازار دی د دې نه علاوه نور کوم کوم ځایونه دي چې هغه ډېر متاثره شوي دي بیا د انتظامیې لخوا د صحت محکمې لخوا د دغه مخنیوي لپاره په خلکو کې د آگاهۍ لپاره څه اقدامات روان دي؟ جی بالکل ارشاد صاحب د ضلع خیبر تحصیل جمرود چې کومې مختلفې سیمې دي نئی آبادی ټیډي بازار شاکت همدارنګې دوه درې علاقې نور دي چې هلته کې کوم ډنګي وایرس دی د هغه له وجې د سلو نه زیات چې کوم کسان دي هغه متاثره شوي دي او هغه یې مختلفو هسپتالونو ته وړي دي او یا د هغوی علاج په کورونو کې روان دی. د محکمه صحت حکام چې کوم چارواکي دي هغه وایي چې په دغو چې د ډنګي نه کومه علاقه هغه شوې ده متاثره شوې ده په هغه کې نوی آبادي ده چې په هغه کور کې دوه او درې کسان چې کوم دي هغه متاثره شوي دي او دوی علاج په خپلو کورونو کې روان دی. دی چې کوم ډی ایچ او خیبر دی ظفر خان سره مونږ په دې حوالې سره رابطه وکړه نو دی وایي چې بالکل چې کومه نوی آبادي علاقه وه په کې د ډنګي وایرس کوم دی هغه بې قابو شوی دی او دلته کې ډېر کسان چې کوم دی هغه متاثره شوي دي. دوی وایي چې په دغو ځایونو کې مونږ فری میډیکل کیمپ لګولی دی او دلته کې چې کوم آګاهي دی د هغه پر سیشنې هم مونږ کړي دي چې د ډنګي وایرس څنګه پلاویږي د صفا اوبو کې کېږي او دا یا خو چې کله اوس کله چې هلته کې وي یا د دوی چې کوم هلته کې مسکن دی دغه میاسي هغه دغه صفا اوبه دي نو دی وایي چې خلکو ته پکار دي چې مچردانې استعمال کړي یا په کورونو کې چې کوم دروازې دي کړکۍ دي په کې مچردانې استعمال کړي په ماشومان چې کوم دي هغه دې نه وساتلی شي او چې کله وضو کېږي خاص کر دغه میاسي چې کوم دی مازدیګر ټیم کې چې کله منمر لویږي او یا نمر سهار کې راکېږي دغه وخت کې دی اټیک کوي نو دی وایي چې آگاهي مهم هم په خپلو علاقو کې کړي دي او دی وایي چې مونږ د ټي ایم اے په واسطه سره مونږ په دوو علاقو کې چې کوم مچر مار سپری دي فوک سپری دي هغه هم مونږ کړي دي نو دوی وایي چې بالکل ډنکي نه چې کوم دی وبایي شکل اختیار کړی دی او دې سره چې کوم دی محکمه صحت چې کوم دی هغه هم حکمت عملي تیار کړی دی او په دوو علاقو کې په هنګامي بنیادو کې کیمپونه لګولي دي او دلته چې کومې آگاهۍ چې کوم سیشن دي هغه کړي دي مفتې دوایانې ورکولی شي نو دغو دا وایي بل طرف ته چې کوم ځایي خلک دي دا هم دغه وایي چې نه دلته کې چې کوم اقدامات دي د حکومت طرف ده د محکمه صحت طرف ته هغه نه کافي دي دلته کې دا مرض چې کوم دی ورځ په ورځ همدارنګه ډېرېږي چې مخکې به یو مریض په دغه کور کې وو اوس دوه دوه درې دي او څلور څلور په یو کور کې پراته وي دغه مرض نه نو دا وایي چې فوري ده دغه هغه چې کوم علاقه وه په دغه کې دا اقدامات زیات کړی شي فوکس پرې زیات کړی شي دلته یې مچردانې تقسیم کړی شي داسې کسان شته چې هغوی مچردانې هم نشي اخیستی نو دغه علاقو کې دغه صورتحال دی. ساجد صاحب د آگاهي مهم په حوالې سره د خلکو ریسپانس څه دی؟ خلک څه وایي چې دغه کوم آگاهي مهم دی د هغې په حوالې سره او بل لږ د هسپتالونو مې هم خبر کوي چې دغلته کوم هسپتالونه دي تاسو وایي چې مختلف هسپتالونو ته دغه چې کوم متاثره خلک دي نو هغه اوړلی شوي دي هلته د هغې لپاره څه سهولتونه شته که نه هم هغه شانې یا په کور کې یا په هسپتال کې همدغه شانې دوی پراته دي او د هغې دغه روان دی؟ شخص بالکل تاسو وګورئ په قبایلي علاقو کې د هسپتالونو سهولتونه هسې هم ټیک نه دي هغه سهولتونه نشته چې کوم د پېښور یا نورو علاقو کې دي خو برحال دوی چې کوم محکمه هغه والا دي او صحت والې دي دوی دا وایي چې مونږ دوی علاج کوو د دوی چې کوم ټیسټ دي هغه کوو د دوی چې کوم سکریننګ دی په علاقه کې هغه مونږ کوو مونږ ټیمونه مونږ تشکیل کړي دي دوی وایي چې اوسه پورې مونږ د اتو نه زیات چې کوم هغه دي کیمپونه دي
هغه مونږ لګولې دي اس آگاهی مهم هم کوو آگاهی مهم کې چې کوم مقامی خلک یې هغه مونږ سره ښه ریسپانس هم کوي هغه دوی عمل هم شروع کړی دی خو خلکو چې دلته کې مشردنیو کمی دی دوایانو کمی دی باید چې کوم کسان په کورونا کې پرتی وي چې هغوی ته هم دوایانې میلاو شي هغو ته مشردانې میلاو شي په علاقه کې فوک سپرے چې کوم دی عمل دی هغه ډېر کړی شي کمې علاقې پاتې وي په سپرے وکړی شي نو دغه د ځایي خلکو دغه غوښتنې شته دی د هسپتال کې هغه سهولتونه خو نشته دی چې په نورو هغو کې دی خو برحال چې کوم دوی خپل کپیسټي دی په هغه کې دوی ټیمونه چې کوم دی هغه لګیا دي صحیح ساجد صاحب کله کتل مو تیر کال هم دغه چې کوم دغه نوي کلی تاسو ذکر وکړو ټیډي بازار تاسو ذکر وکړو تیر کال چې کوم ډینګي او دغه نو پاکي هم دغه ځینې زیات دغه شوي متاثر شوي او بیا دغه لپاره په وخت باندې د روکتام لپاره صحیح اقدامات نه شوي بالکل تیر کال هم چې کوم دی دا په هر کال کې جمهوریت کې دغه بیماری چې کوم دی راځي دا اوټ بریک کیږي او په دې کې د دې نه مخکې نه په دې کې دومره کیسونه نو په ټیډي بازار کې دومره کیسونه نو لکه څومره سور کمرګي او سور کمرګي اوس چې کوم دی هغه علاقه محفوظ او تر اوسه پورې نو هغه بیماری چې کوم دی دې نه کوم ملان دی لکه نه په دې شو ټیډي بازار شوشاکس په دې کې زیاتې شوې دي نو مخمسیت په خپل کیپیسټي کې حالت کې هم خپل اقدامات کړي اوس هم لګې دي ټیمونه تشکیل کړي دي ډاکټرانو کوم چې ټیکنیشین دي یا مولریا سپروایزر دي دوی په دغو علاقو کې چې کوم دی خپلې سرګرمیانې شروع کړي دي خو صوبایي حکومت له پکار دي چې دوی په غټه سطح باندې دلته کې فنډونه ورکړي دلته کیمپونه ولګول شي مشردانې تقسیم کړی شي هسپتال کې ورله خپل یو چې کوم دی وارډ جوړ کړی شي چې دا کوم مریضان دي د هغوی چې کوم دی علاج مالجه دلته کې روانه وي صحیح ډیر مننه ساجد علی کوکی خیل صاحب تاسو د جمرود نه خبر کړو چې دغلته تیر کال د سورکمر په علاقه کې دغه ډینګي کیسونه چې کومونو سیوا شوی دا دل چې کوم دی نو دغه ټیډي بازار او نیا آبادی چې کوم ده دغه علاقو کې دغه مهم روان دی دغه بیماری چې کوم ده دغه وایرس چې کوم دی نو هغه وبا خوره شوی ده او خلک چې کوم دغه لپاره اقدامات شوی دي دغه نه مطمئن نه دي و چې دغه لپاره دي نور هم اقدامات وکړي شي بل زموږ سره چې کوم یو موجوده نو هغه په بنو کې حوالی سره دا چې په جایداد باندې غږ دغه بدخوري ګرځولې شوې ده او دغه باندې پابندي لګولې شوې ده او چې څوک هم په دغه کې ملوث وي څوک هم دغه عمل وکړي نو د انسیدادي دهشتګردي اکټ لاندې به دغه خلاف مقدمه چې کوم د نو هغه درج کولې شي او په دې اړه باندې تیر ورځ یو اعلامیه هم جاری کړې شوې ده کوشش کوو چې د خپل همکار محمد وسیم نه په دې اړه باندې نور دا واخلو معلومات دغې نوالو چې دغه څنګه دی ضرورت پیښ شو چې دغه باندې پابندي ولګېده موږ سره محمد وسیم صاحب موجود دي ډېره مننه وسیم صاحب کراته وایي چې دغه اول د ټول نه دغه غږ چې کوم دی په جایداد باندې غږ دغه کراته لګ وایي چې دغه څه دی او بیا د دې پابندي لګولو ضرورت په دې مو قوانی ولې مخې ته راغلو بالکل غږ چې کوم دی دغه په آسان الفاظو کې زموږ کتونکي کا په دې باندې پوه شي چې دې ته وایي بے بنیاد دوا په څه باندې بے بنیاد دوا کول یعنی یو ځمکه ده یو کور ده په دې کې د ستاسو سره حساب هم نشته پر دې کور دی او هغه دې په ګاونډ کې دی په هغې باندې بے بنیاد دوا وکړي چې یاره په دې کې زما زما د خوښې نه بغیر به دغه کور نه خرڅېږي دې ته غږ وایي نو د دې غږ باندې بنو کمیشنر چې کوم دی هغه ته د مختلفو ضلعو نه دغه شکایت ورغلی وو چې زمونږ په کلو کې دغه په ځمکه چې د زړه باندې دغه غږ چې کوم دی دغه یو فرسوده رواج چې کوم دی دغه زیات شوی دی هر کلی کې تقریبا چې کوم دی خلک چې ځمکه اخلي نو هغه باندې د کمیشن لپاره او د نور چې کوم دی کمیشن لپاره بته چې کوم دی بته شکل دی ورکړی دی دا مطلب پتا لانو هغه دی نه اخستل شي خلک خپل کورونا یا خپل ځمکه چې کوم دی هغه ذاتی جای دا دی هغه هم نشي خرڅولې چې کوم پدې یا اثر ورسو خلک وي نو دا هغه د خوخه نه بغیر هیڅ قسمه ګامو څوک نشي پورته کولای نو په دغه شکایت باندې کمشنر بنو ډیویژن د شمالي وزیرستان بنو او لکی مروت درې واړه ډیپټی کمشنرانو ته هم دغه مرسته وکړه
او بیا دینا پس ډی جی ته هم دا وکړه چې دا شان نوبت کرا زی شکایت کرا زی نو سمدستی دې پاغه باندې دا غږ ایک ځلان دې پاغه باندې دې دا ترهګری د فلګیږي دا ترهګری د فاده ورکې ځکه چې دا په تخوري کې راځي ته سمیا دا ډیکلیئر کړی دې چې غږ کوم دې دا یو په تخوري دا غږ پاره کا مونږه لګ تفصیل تلاش شو بیک گراوند تلاش شو چې غږ چاته نه راغلی دې او څه دې غږ کوم دې بنیادی دا به مخکې به په جنوبی وزیرستان کې دا غږ کوم دې دا راپورته شوې دې اولته هغه تبا عموماً با په زنانه باندې دا غږ کېدو چې یاره دغه زنانه چې کومه دغه زموږ شوه نو هغې کور ته به ډزې وشوې نو هغه زنانه چې کومه وه هغه به اخره پورې مړه به شوه خو هغه به ودو ونه شو یا دا په ځمکه باندې غږ چې کوم دی دغه هم دا په ښځه باندې چې کومه غږ کېږي د هغې دوام روخ دی یعنې چې په کومه ځمکه باندې غږ وشي نو هغه ځمکه چې کومه ده هغه دغسې بسي پرته وي په هغې باندې هېڅ قسمه نه څوک د هغې سودا کولی شي نو څوک هغې باندې کرونده کولی شي او نه څوک په هغې باندې سره پوټي جوړولی شي نو دغه یو غټ کام کمیشنر بنو دوی چې کوم دی هغه پورته کړی دی او دې دپاره چې کوم دی په سدا په قانون کې هر ایک موجود وسیم وسیم جنرل عام خلکو سره سیاسی خلکو سره بیا چې کوم په دې سلسله کې ستاسو چا سره څه رابطه شوې ده خلک دې پابندۍ ته یا دغه چې کوم دې دغه بدخوري ګرځوله شوې ده دې ته خلک په کوم نظر ګوري څنګه چې ما وایي چې دغه فیصله چې کومه شوې ده دغه هم په شکایتونو په بنیاد باندې شوې ده څنګه چې ما وایي چې په هر کلي کې دغه مسلې مخې ته راتللې دي نو ضروري خبره ده لازمي خبره ده چې د دې فیصله په خلکو خوشحاله دي چې زمونږ چې کوم دی څه اصلاح زمونږ کېږي مخکې به چې کومه دی اصل ورسوخ والا خلکو نو زمونږ به چې چا ته شکایت کوو نو په تاڼه کې یا په کچرو کې به اول نه د هغې سفارش موجود وو یعنې زمونږ اواز کوم هغه به چا نه اورېدو یا زمونږ سره به چې کوم دی په هغې کې زیاتې کېدو خو اوس چې اوسې ډایرکټ کمیشنر بنو ته ویزن دغه فیصله وکړه نو په دې باندې خلک خوشحاله دي چې اوس مونږ د بطخورو یا د بدمشانو یا د اصل ورخصو له خلکو د هغه نه مونږ خلاص شو او مونږ ته یو دغسې نجات لاړ شو سید ډیر مننه محمد وسیم صاحب تاسو دغه چې په کوم په جایداد باندې کې دغه پاړه باندې هم تاسو خبر کړو چې دغه یو بتخوري ګرځول شوی دغه به بنیاد داوا او ته په نور الفاظ کې ویل شي چې کس راشي او په زور طلبي باندې په د اسلحه په زور یا په د لاس په زور باندې دغه د چا په ځمکه باندې هم غږ وکړي چې دا ځمکه به زما وي دا به زه اخلمه نو دغه چې کوم نو بتخوري ګرځول شوی ده پابندي په هم لګېدلې ده او چې څوک هم په دا کې ملوث وي نو د هغې خلاف به د انسداد ترهګرۍ دهشتګردۍ اکټ لاندې د هغې خلاف مقدمه درج کولی شي ګرانو کتونکو پروګرام کوړونې دمه کوو او چې راشي نو لږ به بیا ذکر کوو د پټرولیم مصنوعاتو د قیمتونو په حوالې سره هم چې یو ځل مسلسل پای کې اضافه روانه وه اوس هغه په عالمي مارکیټ کې چې کوم پټرولیم مصنوعات دي کمیږي نو په هغې سره بیا خلکو ته څومره فایده کیږي په دې به خبرې کوو بلکې د خلکو سره یې د هغه به هم شاملو خو پروګرام کې وړونتې دمه کوو د مینه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هر کله وایو د پټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې چې کوم خام مال خام تیل پای کې مسلسل کمیره روان دی پالمی مارکیټ کې داخله وجنه په پټرولیم مصنوعاتو کې دلته هم کمی کیږي په قیمتونو کې 15 روپۍ ویل کیږي داسې امکان ظاهریږي چې په دا کې نور هم د کمی امکان دی دغه نه عام خلکو ته چې کوم دوه درې ځله په دا کې کمی وشو خو ډیر زیات خلکو ته ریلیف میلاو نشو پیښور په اډه کې سه خلکو سره مونږ خبرې اترې کړې دي اول زو د خلکو خبرې اورو چې هغې څه وایي بیا به پاغې خبره کوو ټول سینجي ګاډي دي او په دې باندې دا اثر نه پرېوځي چې موبلین کم ځای ته رسېدلې دي او ټیرونه کم ځای ته مونږ په 26,000 روپۍ باندې سلو ټیر اچو نن په 1,00,000 روپۍ سلو ټیر اچو دغسې هر یو شی چې کم کار به زنګ په 1500 کېدو هغه نن په 3,000 باندې کیږي نو دې کې به په پټرولو باندې به صرف څه وشي چې پټرول ارزان شي یا ګران شي په دې باندې څه فرق نه پرېوځي نو دې کې ګوره تاسو حساب وکړئ کنه 600 روپۍ په دې کې اډه ده 650 150 پکې ډوپل اډه ده د 1200 روپو سینجي سوځي د دې چالان سونه جوړږي 2800 روپۍ د دې چالان جوړیږي ته حساب وکړئ کې سبچ کیږي دې کې مالک ډرایور
او دغه ټیرونه دغه سي جي دغه موبلينه دغه بلا خبرې دي کنه سره پېټرول خوري چې پېټرول ارزان شي په دې باندې وکړای کوم شي سوال نه پیدا کیږي چې په دې کرای کوم شي دې باره کې خو پکاردار چې حکومت د دې لپاره یو ټوس فارموله جوړ کړي چې په سره شو باندې د پېټرول او ډیزل قیمتونو کې سیواواله کیمرا زی داغه مطابق چې کوم دې نو ترانسپورت اتاریټي صوبایي مرکزی حکومت د ذمہ داری د دې لپاره خپل اتاریټي دا چې هغه داغه مطابق چې کوم دینو کراینامه ایشو کوي هغه با قاعده چې کوم دیدل ته ترانسپورټران ډرایوران کلندران هغه په دې خبره باندې مجبور کی چې تاسو دا کراینامه چې کوم دا ډیسپلی کوي په سټینډونو کې پم دا ډیسپلی کوي دا په گاډو کې مو لګوي نو د دې سره به دا خود ساخته او په دې باندې لړی ما خپل زره تیر لسو کال راسي های کورټ ریګولر زم رازم په حیثیت پریکټیسینګ لایر ډیلی زم رازم د دې خود ساخته کرایانو د دې ناجایزو کرایانو خلاف ما په پیښور های کورټ کې ریټ پټیشن هم فایل کړی دی او په هغه کې هیرنګ شوی دی هغه کې د حکومت جواب هم راغلی دی د ترانسپورت اتاریټي او هغه چې کوم په جواب کې په کراینامه کې کم ریټونه لیکلي دي د هغه نه دوګنا ریټونه چې کم دینو هغه دلته گاډو والے چې کم دی هغه د مسافرو نه اړي لہذا په کاردار را روان 22 په هغه ریټ پټیشن کې بیا تاریخ دی دا خبره ما د عدالت مخې ته میخې ده او دا خبره چې کوم د حکومت تم پکار ده چې دا نوٹ کی چې د لپاره فارموله پکار ده او د لپاره سټریک امپلیمنٹیشن چې کوم دی نو هغه پکار ده اوس 40 روپۍ د پېټرول او ډیزل او پېټرول کې 18 او ډیزل کې 40 روپۍ دغه راغلي دي نو بل ډرایورانو کلندرانو په خپل خوخه باندې څه کمې کړې هغه ټیک ده کنه د حکومت د طرف نه مطلب دا لري چې هغه ته پرېټن فارم کې په هارت فارم کې هیڅ قسم چې کوم دی نو هدایت نشته چې دومره کوي تاسو سیوا کړي او اوس به دومره کموي لہذا دا د حکومت بنیادی ذمہ داری ده چې هغه په هارت فارم کې پرېټن فارم کې هغه کراینامي ایشو کی او هغه دلته امپلیمنٹ کی اوس کوم حالات ده د غوډي منګای سره او کم حالات چې اوس را روان دي ان شاء الله عوام دې نړی خوشاله بش او ریلیف پکار دي چې عوام را ریلیف چې دونه کرے کمیږي ډیزل کم شي نو کرے به مونږه مخه کمول پکار دي چې عوام خوشاله شي او دا د حکومت د کامیابیو نه خره او ځکه چې ټول ملکونو کې ارزانی کې زمنګ ملک ملب شي کم شي ګران شي به ارزانی کې نو چې ارزانی کې نو 10 روپے ارزانی کو چې ګرانی کې نو 100 روپے ګرانی کې نو و چې کم دا ریلیف ورکړي ان شاء الله زمنګ ډېر امید دي چې مخ په طریقې باندې دا ملک روان دي راخیرا منګه په دې حواله کې دا و بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډېر مهرباني چې تاسو دلته ګیرالي او زمنګ تاسو او ډېر شکریا دا کو تاسو دې چینل دین علاوه موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې پلیز مهرباني دې وکړي دا نور پټرول او د ډیزل د مهنګایي دی په دې عوامو باندې نراولي ځکه چې په دې کې عوامو ته ډیر زیات تکلیف ته صحیح ده کنه دا دلته کې ډیزل ګران شي موږ کرای ترانسپورټ رن ولې کې هغه کرای نه ګرانی کې دا عوامو هغه وسایل نشته او ګوند عوامو انتهایی زیات ته او انکم د عوامو نشته لہذا موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې مهرباني دې وکړي چې څومره دې عوامو سره ښه کېدای شي لکه خدي وسره وکړي نرمي دې وسره بدې کوي ایا دا نو چې دا لکه مزید ګران کی او مزید لکه دغه طرف تلل کی دا په عوامو باندې ډیر انتهایی زیات لوړ دی او دا عوامو د برداشت نه بهر ده لہذا موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو کله موږ ته ارزان شي کنه یا په دې شتلې ولوم را پاتې شي نو دا به د حکومت ډیره مهرباني یاره عوام خو عوام له ریلیف پکار دی ضروری پکار دی پټرول به کم شي خو دا کرایې چې دی دا چې یو څلو چت شي دا دوباره نه دی کم شوي نو عوام ته ریلیف خو پټرول کم دلو سره ډیر ګران دي چې موږ یاسې چې نن سره چې کم پاکستان کې کم صورت حال دي چې یو ځل پرایس اوچت شي نو چرته دوباره کتن راځي هغه پټرول پکار نن سبا لکه عالمی منډي کې چې ما سم نیوز کتلې دی وای چې پټرول لکه پوره دنیا کې ارزان شوی دی پکار خدا غا سده چې راشو مغه ریټ ته چې کم ځکه عمران خان حکومت پر خو درو 150 160 دا خو پکار دی نن سبا اسې چې نن سبا غریبانان دی ترانسپورټیشن هغه نشي افورد کولای اسې ایتن خګانې کمی دی 20000 18000 کې چې دی دا ټریولینګ خرچ شي اسې چې کاست ډیر اوچت شوی دی نو نه برداشت کول شي لکه ډیر هغه دی ګران دی ولا پټرول خو خپل ځاني 15 روپے دوه چې ارزان بشي په 15 تاریخ باندې نو پټرول چې واپس خپل ځای تراشي نو دا به ډیر خوي ولې چې غریب عوام دی د کرایم سه واشه وی دي ور سره اول نو خار ته 70 روپے او وس دوی دي زین 70 روپے شو او 100 روپے شو او په دې باندې چې کم سه کم ریلیف ور کې عوام ته ولې چې عوام زیات تر زمون مول چې کم دی غریب دی او پټرول چې ځان کې دې شي کم وی خپل زور و دا ته راشي لیټر واپس
170 دغه ته چې واپس راشي دا ډیره خوي او بل چې کوم دا ډالر قیمت هم رور اور ارزانيږي او ان شاء الله امید ده چې 15 روپې نه زیات کم شي اول جی بالکل تاسو واوریدل د خلکو خبرې د خلکو فریاد چې دغه په خپل خوخبانی اضافه کوي دغه چې کله په پټرولي مصنوعاتو په قیمتونو کې اضافه وشي چې کوم او ډیسټریک د پیښور نه مختلفو ضلعو ته ګمګاړي ځي نو پاکې چې د یو کرایي د 400 نه 600 ته تللی وه یا د 650 نه 800 ته دا کرایي تللی وه نو پاکې چې اوس دا کمی راغلی دی نو صرف 500 روپۍ پای کې کمی راغلی دی هغه هم په خپله خوښبانی کړی دی چې حکومت پکې څه دغه نشته او خلک غوښتنه کوي چې حکومت دې په دغه مد کې عوامو ته ریلیف ورکړي چې څومره په پټرولي مصنوعاتو کې قیمتونو کې کمی راځي نو د هغې برای راست اثر چې کوم دی نو هغه په کار چې عوامو ته هم د هغې اثرات چې کوم دي د هغې ثمرات چې کوم دي نو هغې عوامو ته هم میلاو شي ګرانو کتونکو همدې سره د پروګرام وخت سرته رسي که خیر و د ګل په ورځ به یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضري کو د هغې پورې زیات غواړو الله پاک.